کتونکو په نننۍ ویډیو کې بزو ساسو را د ایکو او د ECG په مچ کې سپارښتنه د دې پواري سره معلومات شیر کوم. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شي. که ویډیو ستاسو خوښ شوه چینل ورسره سره سبسکرایب کړئ او ویډیو مخې ته ملګرو سره شیر کړئ. کتونکو اول لازو د زړه کار ته زړه جوړ څنګه دی او په زړه کې کم کم سیزونه دي. صحیح ده، په زړه کې څلور چیمبرې دي، څلور خانې دي. صحیح ده، دوه والونه دي، یو ته ټرایکسپیډ وال وایي، یو ته بایکسپیډ وال وایي. صحیح ده، یو د دې نه د هارټ ساؤنډ جوړیږي. صحیح ده، چې هغې ته مونږ څه وایو، سیسټالیک او ډایسټالیک کې راځي. صحیح ده، د زړه چې کم بیټ اواز چې کم زړه جوړوي. اوس په ایکو کې مونږ څه کوو، دا یو الټراساؤنډ ټایپ دی. صحیح شوه، ایکو څه دی؟ ایکو پوره ایبریویشن چې دی هغه دی ایکو کارډیوګرافي. د ایکو کارډیوګرافي چې ده دا یو الټراساؤنډ دی د زړه. په دې کې مونږ ته د زړه ایمیجز جوړیږي او بله دا ده چې د هغې ویډیو مونږ جوړولی شو. د دې فنکشن څه دی؟ مین فنکشن چې دی په دې کې ایمیجنګ کیږي. دا ساؤنډ ویوز چې په دې کې اصل کې الکټروکارډیوګرافي کې ساؤنډ ویوز استعمالیږي، دغه ساؤنډ ویو بیا څه کوي؟ ډیټیل ایمیج جوړوي. د چا؟ د زړه د خانو چې کم هارټ چیمبر ورته ویلی شي. د دې نه علاوه د زړه چې کم والونه دي، ټرایکسپیډ او بایکسپیډ والف، د هغې تصویر جوړوي. او د دې نه علاوه والز یا دې زړه ته چې کمه سپلایي ده، په دې کې چې کم بلډ ویسلز دي، د هغې تصویر جوړوي. صحیح ده، د دې په ذریعه باندې مونږ څه کولی شو؟ د دې په ذریعه باندې مونږ سایز معلومولی شو، شیپ او مومنټ آف د هارټ. د زړه سایز معلومو مونږه. صحیح شوه، د زړه شیپ مونږ معلومو چې مطلب اب نارمل شیپ کې هونه دی جوړ. د دې نه علاوه دا حرکت څنګه کوي، زړه حرکت څنګه کوي، هغه معلومو. د دې نه علاوه مونږه د زړه د والونو کار معلومو چې ټرایکسپیډ وال خپل کار صحیح کوي که نه کوي، یا بایکسپیډ وال صحیح کار کوي که نه کوي. د دې نه علاوه بلډ فلو صحیح ده او که نه ده. صحیح ده، د دې نه علاوه داسې رګونه دي چې هغې ته د بلډ فلو کمی راشي، یا په زړه چې کم رګونه دي په هغې کې څه مسله راشي، ډیمیج راشي، نو هغه مونږ معلومو. د زړه په والونو کې څه مسله نو هغه مونږ معلومو. صحیح ده، مین یوز یې څه دي د ایکو؟ په دې کې مونږ د زړه بیماریانې معلومو. فار اگزامپل د زړه د والونو مسله معلومو چې وال خو بند نه دی. صحیح ده، هغه مونږ معلومو. د دې نه علاوه کنجنیټل هارټ ډیفیکټ، پیدایشي چې کومې بیماریانې چې په زړه کې سوری دی. صحیح ده، یا نور څه داسې مسله ده چې په هغې کې وال څه مسله ده، یا د رګونو څه پیدایشي مسله ده، هغه مونږ څه کوو؟ هغه د ایکو په ذریعه باندې معلوموو. د دې نه علاوه ایکو مونږ د منیټرینګ دپاره استعمالو. که پرس کا د زړه څه مسله د هغې علاج روانی، نو مونږ د هغې منیټرینګ کوو چې آیا دا علاج صحیح طرف ته روان دی او که نه، مسله نور هم سیوا کیږي. ECG چې دا، په ECG کې مونږ اصل کې د زړه اکټیویټیز دا الیکټریکل اکټیویټي ریکارډ کوو. صحیح ده، په دې کې یو ګرافیکل ریپرزنټیشن کیږي. د دې دا الیکټریکل سیګنل چې دي، د زړه دا الیکټریکل سیګنلز دا مونږ ریکارډ کوو ان د پام آپ ویوز په پیپر باندې. که تاسو چېرته ECG کتي، نو هغه ویوز په شکل کې تدي په داسې ویوز کې. صحیح ده، دا اصل کې څه دي؟ دا الیکټریکل سیګنل دي د زړه. دا بیا مونږ په ګراف کې شو کوو. د دې مین مقصد څه دی؟ د دې په ذریعه باندې مونږ ایرریګولر هارټ بیټ معلومو. کله چې د زړه دړکن ګډوډ شي، صحیح ده، یا دړکن ډیر سیوا شي یا کم شي، نو هغه مونږ معلومو. او هغه کنډیشن ته څه وایي؟ ایریتمیاز وایي. د دې نه علاوه هارټ اټیک چې کله وشي، نو هغه پې مونږ معلومو. صحیح ده، مایکارډیل انفیکشن ورته هم ویلی شي. ډایګنوزیس ایریتمیاز، مایکارډیل انفیکشن، انفارکشن. او د دې نه علاوه مونږ څه کوو؟ کله چې د زړه علاج رواني منیټرینګ د پاره مونږه ایکو کو، دا سوري ECG کو. نو د دواړو ډیفرنٹ دا دی چې ایکو اصل کې د زړه الټرا ساؤنډ دی. په دې کې مونږه څه کو؟ د زړه چې کم والونه دي، یا د زړه چې کمې خانې دي، یا زړه ته چې کم بلډ سپلای شوی د اغه رګونه، دا غي مونږه کار ګورو چې اغه کار صحیح کوي کنه کوي، یا سب بلاکیج خو پکې نه دی راغلی، یا د زړه د وال صحیح دي برابر دي او کني. په ECG کې مونږ څه کوو؟ په ECG کې اصل کې د هارټ بیټ مونږ ریکارډ کوو په یو پیپر پیج باندې. صحیح شوه، ان د پام اپ ویوز.